که تاسو هم ټیک ټاک ډیر زیات استعمالوئ تاسو خپل ټیک ټاک اکاونټ خامخا چیک کړئ چې تاسو ویډیوز یا تاسو کمنټس چرته وایلیشن خو نه دی کړی ټیک ټاک د پالیسۍ خلاف ورزي خو یې نه دی کړی چرته کړی نو ستاسو اکاونټ د دې د وجې نه سلو دی فریز دی ستاسو په ویډیو باندې ویوز نه راځي موږ ټیک ټاک ډېر زیات استعمالوو ډیلي ورته ویډیوز اپلوډ کوو ډېر شي ویډیوز هم ورته اپلوډ کړي خو موږ ته پکې دا پته نه لګي چې زموږ کومې ویډیو زموږ کوم یو کمنټ وایلیشن کړی دی ځکه موږ ډیلي ویډیوز اپلوډ کوو ډېرې زیاتې ویډیوز زموږ په اکاونټ کې موږ ته پکې بالکل دا پته نه لګي ون بای ون خو موږ نشو چیک کولی دومره ټایم را سره نه وي دې لپاره ټیک ټاک یو فیچر اډ کړی چې د هغې په مدد سره تاسو دا چیک کولی شئ چې ستاسو ویډیوز چېرته وایلیشن خو نه دی کړی یا ستاسو کمنټس چېرته وایلیشن خو نه دی کړی بالکل تاسو په اسانه او په یو کلیک باندې دا چیک کولی شئ د ټول نول تاسو پلی سټور ته لاړ شئ تاسو که چېرته خپل ټیک ټاک اپډیټ کړی نه وي د ټول نول تاسو هغه اپډیټ کړئ ځکه که تاسو ټیک ټاک نه اپډیټ کړئ دا اپشن پکې بیا نه راځي اوس یې چیک کولی څنګه شو سټپ بای سټپ درته ټوله طریقه درښیم په دې نه مخکې تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ خامخا یې سبسکرایب کړئ ویډیو شیر هم کړئ چې هر سړی خپل ټیک ټاک اکاونټ چیک کړي چې آیا زما ټیک ټاک اکاونټ خو خراب نه دی زما چې کوم ویډیوز دي خو وایلیشن نه دی کړی زه موبایل سکرین طرف ته راځئ چې دا طریقه درته وښیم زه راغلم خپل موبایل سکرین طرف ته له ټول ډول خو تاسو خپل ټیک ټاک اپډیټ کړئ یو ځل درته بیا زه کوم چې تاسو خپل ټیک ټاک اپډیټ کړئ ځکه تاسو ټیک ټاک اپډیټ کړی نه نو دا اپشن تاسو سره نشي راتلی کله تاسو خپل ټیک ټاک پروفایل ته راشئ بر په 3 ډاټس باندې کلیک کړئ بیا دلته کې لیکلی ټیک ټاک سټوډیو تاسو پرې باندې کلیک کړئ کله تاسو په ټیک ټاک سټوډیو باندې کلیک کړئ لاندې معمولی سکرول کړئ دلته کې لیکلی دی اکاونټ چیک تاسو په ټیک ټاک کې اکاونټ چیک نه راځي نو یو ځل درته بیا هم تاسو خپل ټیک ټاک اپډیټ کړئ پلی سټور کې تاسو خپل ټیک ټاک اپډیټ کړئ پرې اکاونټ چیک باندې تاسو کلیک واخلئ کله هم تاسو پرې باندې کلیک واخلئ دا به لږ ټایم دا به تاسو په انټرنیټ باندې ډیپینډ کوي څومره تاسو انټرنیټ تیز وي نو دا به دومره زر لوډ شي اوس دلته کې به ستاسو ټولې ویډیوز ون بای ون چیک کېږي که ټیک یې هغې ته مخامخ ټیک مارک کېږي او که خراب وي هغې ته مخامخ خراب کېږي اوس په لاګین کې څه مسلې نشته په پوسټونو کې نشته ټولې ویډیوز زما چیک شوي نو ما ته وایي چې اکاونټ ان ګوډ سټینډ زما اکاونټ چې کوم دی نو یو ویډیو پکې وایلیشن نه دی کړی ستا اکاونټ چې کوم دی دا په ګوډ سټینډ کې مطلب صحیح دی اوس که چېرته ستاسو اکاونټ وایلیشن کړی او ویډیوز پکې وایلیشن کړی کمنټس پکې وایلیشن کړی نو تاسو ته به راوړی چې 3 ویډیوز 4 ویډیوز چې کوم دی ستا وایلیشن کړی دی اوس هغه وایلیشن که تاسو لرې کول غواړئ تاسو څومره ویډیوز وایلیشن کړی هغې باندې به کلیک کوئ او تاسو ورته سمپل اپیل وکړئ چې کله ورته اپیل وکړئ دا په 24 غنټو کې دغه اپیل دیو ریویو کې وبې ګوري د هغې نه پس تاسو کومې ویډیو دا به ریسټور شي او دا مسله به تېوځي چې څومره هم زیاتې ویډیوز تاسو په اکاونټ کې یا تاسو اکاونټ چې کوم دی د پالیسۍ د ټیک ټاک د پالیسۍ خلاف ورزي کړي هغومره به ستاسو ویډیوز چې کوم دی دا به فار یو ته نه ځي ستاسو اکاونټ به سټک شوی ستاسو چې کوم ویډیوز دي دا په ځګي باندې ولاړې 100-200 ویوز به راځي کم کسانو صرف تاسو فالو کړي یا ستاسو اکاونټ څوک ویزټ کوي صرف دغه کسان به ستاسو ویډیوز ګوري دې نه علاوه ستاسو ویډیوز چې کوم دی څوک نه ګوري فار یو ته به ستاسو ویډیوز نه ځي نو تاسو خامخا په دې طریقه باندې خپل اکاونټ چیک کړئ چې آیا ستاسو په اکاونټ کې څه مسله شته دی او که نشته دی ستاسو په ویډیوز کې څه مسله شته که نشته یا ستاسو په لاګین کې څه مسله شته کمنټس پوسټونه ټول چیزونه به تاسو نه چیک کړي چې آیا ستاسو په دې کې څه مسله شته که نه نو په دې طریقه تاسو معلومولی شئ ډېر د فایدې فیچرز یې رایستی ځکه زما په خپله ډېر زیات وخت شوی دی ما 1000 پلس ویډیوز اپلوډ کړي دي نو چې ما کله چیک کوم ما ته پکې پخپله راوړلی چې 3-4 ویډیوز تا کوم دي دی وایلیشن کړی نو تاسو خپل اکاونټ خامخا چیک کړئ چې آیا ستاسو ویډیوز وایلیشن نه دی کړی دا نننۍ ویډیو دغه شی نور انفارمیټیو ویډیوز لپاره چینل ضرور سبسکرایب کړئ خپلې شانتې کمنټ وکړئ چې آیا ستاسو زما ویډیو خوښه شوه که نه الله حافظ